وا عمر عمر به مراد ولی نہیں چکل اسلام روڑو اللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم تا فرمائی اے پیغمبرہ نن بموس پا مدینہ کی کو نن بموس دا اللہ پا کور کی کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم ورتوئے اے عمر خلق اونگا پا بیت اللہ کی مستنپری دی دا اللہ پا کور کی اونگا سجدی تا خلق مستنپری دی سجدی تا نپری دی حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ورتوئے یا رسول اللہ کوس اونگا مزد اللہ پا کور کیوں نکو دا حضرت عمر دا اسلام روڑلو فائدہ سشوا تورے اوچا تکڑا روان دے آواز کئی اے خلقو سوک چیز خپل بچی یتیمانان کول غاڑے اغا مخ تراشے سوک چیز خپل خزی کنڈول غاڑے اغا زما مخ تراشے سوک چیز خپل زان تبا کول غاڑے اغا زما مخ تراشے اور راشے زما پیغمبر دا بیت اللہ نا دا منز کولو نا رکو کے زما عزیزانو دا حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ پلاس کی توروا حضرت عمر مخ کیو صحابہ ور پس روستو اولادو منزیو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہاں گئیو عظیمہ ہستیوا چھ کافرانو لبے جواب ورکو دا اسلام نمخ کے دا اسلام روڑو نمخ کے حضرت عمر بہادر غیرت سپا سالار یو شجاع انسانو او دا اسلام روڑو نبادم حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ دلیر بہادر یو شجاع انسان ابو سفیان پا غزوہ احد کے چکل دا صحابہ لاشون پرات دی صحابہ شہیدان پرات دی واللس لاشون دی واللس صحابہ کرام پس مکہ باندے پوینوں کے لت پت پرات دی ابو سفیان آوازوں کو این محمد محمد کمزے کے دے این ابو بکر کمزے کے دے این عمر کمزے کے دے حضرت عمر پیغمبر توئی اے دا مدینی جانانا اجازت راکا زدی ظالم تا جواب ورکوم چی عمر کمزے کے دے پیغمبر ورتوئی نا اس جواب مورکوا اس دا جواب وقت نہ دے ابو سفیان دا آواز کئی این محمد این ابو بکر این عمر کم دی ہاغا خلق دا اسلام دعویدار دا اسلام ٹیکدار دا اسلام نم اغسطلو والا محمد کمزے کے دی عمر کمزے کے دی ابو بکر کمزے کے دی حضرت عمر وئی اے رسول اجازت راکا زدی ظالم تا جواب ورکوم چی عمر کمزے کے دی حضور صلی اللہ علیہ وسلم ورتوئی اے عمر اس جواب مورکوا لگ ساتھ تیر شو ابو سفیان آواز کئی آلا حبل چی حبل جواندی دی حبل دیو بوت نوم دی چی نن حبل اگٹلا نن بوت اگٹلا نن بوت جواندی دی اغیب دا بوت عبادت کول دا بوت نبی غختل کول چی کل ابو سفیان دا آوازو کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ تبئی اے عمر اس جواب ورکا حضرت عمر ادری گی جواب ورکی ابو سفیان تا اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اجل اللہ غٹ ذات تے دا اللہ نہ غٹ بل سوک نشتے اغاس ابو سفیان آواز کئی بت غٹ تے دا بت نہ غٹ سوک نشتے دلتا حضرت عمر پا غزوہ احد کی اولاد دے دا وینو پمیس کی اولاد دے دا شہید صحابہ کرام پمیس کی اولاد دے کافر تا جواب ور کئی اللہ اکبر اللہ دا ٹولو نہ غٹ تے اللہ اجل اللہ دا ٹولو نہ غٹ تے التا ابو سفیان وئی لنا عزا ولا عزا لکم عزام بت توئی زعون دا پارا بد دی زعون دا پارا عزا دی ولا عزا لکم استاسو دا پارا بد نشتے استاسو دا پارا مولا نشتے دلتا حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جواب ورکی اللہ مولانا ولا مولا لکم ظالمانو اللہ زعون دا مولا دی ولا مولا لکم استاسو اللہ مولانا دی التنا ابو سفیان عمر توئی اے عمر دا بدر پا میدان کے تاسو زعونگا واللس کافران واللس مرگڑی اگا پس مکبان دی سملولیو نن پا احد کے پا دی میدان کے پا دی جنگ کے واللس استاسو مڑی انگا پس مکبان دی سملول مقابلہ برابر شوا حضرت عمر ورتوئی نا مقابلہ برابر شوی ندا استاسو واللس مڑ شویو زعونگم واللس نن دا دنیا نلاڑو خیادو ساتے استاسو واللس جہنم تتلیو زعونگا واللس جنت تلاڑو زکوی مقابلہ برابر نہ دا کافران وی مقابلہ برابر شو پا غزوہ احد کی ابو سفیان اعلان کئی وی پا بدر کی زونگا واللس مڑی شویو کافران مڑ شویو
نن استاس ولس مسلمانان صحابہ شہیدان شو، لہذا معاملہ برابر سرابر. حضرت عمر غیرتی انسان، اسلام د کفر مخی تا سر نہ ٹیٹئی، اسلام د کفر مخی تا سر نہ ٹیٹئی، مخی تا شہیدان پر آتا دی. واقعی ولس التم ولس دلتم. حضرت عمر کمزے کے برداشت کی دے یو کافر دخلینا چے کافر ہوئی چے برابر سرابر. حضرت عمر ورتوئی نانا استاسو ولس چمڑشیو پا جہنم کس وزی، جہنم تتلی، او زونگ ولس اگا جنت تتلی. اللہ مولانا ولا مولا لکم. دا صحابہ کرام رضی اللہ عنہم، دا حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، دا انسان عبارت، دا انسان مجموعہ، دا انسان عبارت اگا سلور شیزان دی: ہوا، خورا، تازمکا، وور او اوبو. سو شیزان دی؟ سلور شیزان. یو وور، یو خورا، او یو ہوا، او بل اوبو. سلور شیزان دا انسان عبارت، دا انسان مجموعہ دا. اللہ پا دے سلور وانو شیزانو باندے حضرت عمر لحکومت ورکڑے. پا ہوا باندے حکومت دا حضرت عمرو، پا وور باندے حکومت دا حضرت عمرو، او پا ابو باندے حکومت دا حضرت عمرو، او سلورم سشی زمکا، پا زمکی باندے حکومت دا حضرت عمر. واہ عمر، واہ عمر، 300 میل لری دا مدینینا جنگ روان دی، دا صحابہ قافلہ جنگی کی کافرانو سرا، کافرانو فیصلہ اکڑا چی دا دی غر نشاتا پا دی مسلمانانو باندے حملہ کو، یو سازش جوڑ کو. دلتا حضرت عمر پا منبر رسول باندے ناستے، پا منبر باندے ناستے. حضرت عمر تا اللہ پاک دا ہر صدا سے ہوار کرو. حضرت عمر اغا میدان کی جنگی نی چی صحابہ کرام کافرانو سر مد مقابل دی. اللہ پاک طول منظر حضرت عمر تخی، اللہ پاک ہر سپا میس کے لڑکو لیر کرو. حضرت عمر دا منظر انہی چی صحابہ کرام کافرانو سر مد مقابل دی. حضرت عمر دا منظر انہی چی کافران سازش کی، یو فیصلے اکڑا چی تا دی غرد چھوٹے نشاتا پا دی صحابہ باندے حملہ کو، تا صحابہ شہیدان کو. حضرت عمر اگے قافلے تا آوازو کو: یا ساریت الجبل، یا ساریت الجبل، اے قافلے والو خیالو کے کافر سازش جوڑ کر دے، شاط ندر باندے حملہ کی. اللہ آوات حکم ورکو زکچے حضرت عمر حکومت صرف پسمکہ باندے نو، صرف پوور باندے نو، بلکہ دا حضرت عمر حکومت پا ہوا باندے مو. چکلا حضرت عمر پا مکہ کے دا اللہ پکور کے پا مکہ کے دا اعلانو کو: یا ساریت الجبل، چے اے صحابہ خیالو کے دا شاعت کافلے والونا دا شاعت کافرانونا خیالو کے اغیستاسو خلاف سازش توڑ کر دے، پتاسو باندے حملہ کئی. اللہ دا حضرت عمر دا ہوا پزر یہ سرا دا آواز اچت کو اخپلو صحابہ تے ورسو. دا حضرت عمر حکومت پس باندے ہو پا ہوا باندے، ہوا آواز اورو. صحابہ دا حضرت عمر آواز 300 میل لرے چے حضرت عمر ناستے، او ہوا 300 میلونا دا آواز اوری او صحابہ تا ہو رہی. دا حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ حکومت پس مکہ باندے ہو. زلزلہ رالا، زمکہ جڑکی گی، زمکہ پا عذاب کدا. حضرت عمر کوڑا اوچا تکڑا پسمکہ باندے راوا چولا. وی تجھ پہ حضرت عمر نے کون سی نا انصافی کی ہے؟ تا باندے حضرت عمر کم نا انصافی کڑی دا چے توڑا کی گی. چے حضرت عمر حکومت پسمکہ باندے ہو، چے حضرت عمر کوڑا پسمکہ باندے را پری خودا، زمکہ پاگے ٹیم باندے او دم ادرے دا. دا کوڑا دا چاوا دا حضرت عمر وا. حضرت عمر اللہ پاک حکومت پا وور باندے ور کڑے ہو. خلق رالو: اے عمر، دا غرونو نا وور را روان دے، لاور را روان دا، کورون تباہ کئی، خلق تباہ کئی.
حضرت عمر خپل صادر ورکو، دا صادر ورته مخې ته داسې وسنډې، دا اور به په شا شي. حضرت عمر هغه صادر چې خلکو وړو هغې اور ته داسې مخامخ کو، اور په شا ته روان شو او هغې غر ته واپس داخل شو. نن 1400 صدۍ تېرې شوې خو چې اور واپس تللی دی د حضرت عمر په صادر سره بیا اور واپس نه دی راغلی. د حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ حکومت په اوبو باندې خلک راله، دریای نیل یو غټ سمندر دی، یو غټه دریا دا دریای نیل. خلک راله پی عمر خلکو هغه وخت خلکو بس چل کو چې کله دا دریا دا اوبه به وچې شوې نو دی کې به یو جینې به سنگار کړه، میک اپ شیک اپ به ولو کو، نوې جامې به ورته واچولې او هغه به دی اوبو چې وچې شوې دی دریاب ته به ښکته ارتاوه کړه نو اوبه به روانې شوې. دا د خلکو یو عقیده جوړه شوې وه چې بس کله به اوبه وچې شوې خلکو به داسې کو، د یو جینې قرباني به ورکوله، جینې به سنبال کړه، هغې دریاب ته به ارتاوه کړه او اوبه به روانې شوې، اوبه به شروع شوې. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ته دا پته ولګېده چې دا خلک خو په الله نه په یو رسم باندې خرافاتو باندې دا خلک یقین ساتي. حضرت عمر یو پرچی ولیکله، په پرچی باندې څه لیکي؟ حضرت عمر قلم دے، دا حضرت عمر لاس تے، ورقہ دا حضرت عمر مختا. حضرت عمر لکھی اے دریائے نیل اگر تو اللہ کے حکم سے چلتا ہے تو چل، اگر تو ایک لڑکی کی وجہ سے چلتا ہے تو تیرے چلنے کی ضرورت نہیں، تیرے ایک قطرے پانی کی بھی ضرورت نہیں. حضرت عمر دریا تا خط لکی چھے اے دریا کو تو دا اللہ پا حکم سر چلے گی نو روان شا او کنتا تا خلق جنیں ارتاوئی تو دا غین بات چلے گی نو استاد یو قطرے ابو ضرورت حضرت عمر تنشتے. یادو ساتے ننم تا تبلیغی جماعت نہ تپوسو کے کم خلقو چھ ہاغا دریا لی دلے، کم خلقو چھ ہاغا سمندر لی دلے دے چھ دریائے نیل چھ کل حضرت عمر پر چور تارتا وشوا چھ کم مخ کے بروانو او دا اغیو مقدارو دا اغینا ڈبل روان شو او ہاغر وز او دار وز نن ام روان دے او دا قیامت دا سارے پورے بروان بھی انشاءاللہ. دا چاختو دا حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ. حضرت عمر چنو میں خلق ووری خلق وی یا اللہ دا حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ پشانت عدل دا مدنی سیاست دا حضرت عمر زندگی پڑھاو کا. دا مدنی سیاست سدی دا حضرت عمر زندگی دا پاک پیغمبر دا مدنی زندگی دا. حضرت عمر تو گورا واہ عمر دا مصر گورنر عبداللہ بن عمر بن العاص رضی اللہ عنہ دا مصر گورنر دے، دا مصر گورنر صحابی دے. دا عبداللہ بن عمر بن العاص زوی یو غریب سڑی سر زیادتیو کو اوے وہ او ورتے ہوئی چی انگا ہو غٹ خلق کیوں، انگا ہو معزز خلق کیوں کلے چی وہ کنا دا مصر گورنر عبداللہ بن عمر بن العاص دا غزوی یو غریب وئی او چی کلے وئی نو دا ورتا وئی چی انگا معزز خلق کیوں، انگا غٹ خلق کیوں. کلے نا کلے بندے جذباتو کراشی بیا چی ظلم کئی بیا پسان نہ پوئی. حضرت عمر چی کلے دا حج وقت بو کلی کا چہری ورتا وئی، کلو عدالت کلو کا چہرے یعنی ہر سوک پاسیدی شی خپل حق اغسطی شی یا بیانولی شی چی بائی ما سر دا ناجائز شوی دی یا دا زما حق دی. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ با کلو کا چہری بے لگولا، کلی کا چہری دا حج پا موقع باندے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا کا چہری لگولا او حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہوئے چوائے دا چا سحق تے دا چا سحق جوڑی گی ویلے شے دا چا سمسلئی بیانولے شے. دا غریب سڑی پاسے دو دا مصری دا مصر وسیدن کی وے عمر استا گورنر عبداللہ بن عمر بن العاص چی دا مصر گورنر دے
دا غزوی ما سره زیادتی کړي زه والیم زه د هغې بدل غواړم. حضرت عمر ابن العاص رضی اللہ تعالی عنہ زوی تا حضرت عمر راواز کو ورته راواز کو وی تا دا والدی هغه ورته وی جی او ما والدی. حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ مصری ته وی غریب سړی تا کوړه اوچته کا او دی پی اوخه د مصر گورنر زوی د صحابی زوی. حضرت عمر وی هغه غریب سړی تا وی کوړه اوچته کا چې څنګه تو والے داسې تو وخه او چې کله هغه کوړه اوچته کړه هغه په کوړه وی نو مکه جمله چې د گورنر زوی او غریب ته ویلې وا توالو په وخت کې نن عمر د گورنر زوی ته وی چې کله د گورنر زوی وال خوري نو عمر ورته وی چې مزه وس واخلا تاسو معزز خلک کې کنا تاسو خو ډیر غټ خلک کې نن واخله د کوړې مزه او مکه کلمات ورته وی چې تاسو ډیر معزز یې تاسو ډیر غټ خلک کې. غریب ته وی اوخه په کوړې په والی کیږي. او حضرت عمر یو تاریخی جمله وی چې دا خلک مور پلار آزاد پیدا کړی دي تاسو کله راسدي غلامان کړی دي چې څوک د الله غلام شي هغه د بنده غلام نشي کېدی. حضرت عمر په دې ځمکه باندې انصاف کړو انصاف د انصاف یو مثال قائم کړو زکا چې بیا به حضرت عمر ځمکې ته حکم ورکو ځمکه بم د حضرت عمر تابع وا. حضرت عمر انصاف کړو هوا ته به حکم ورکو هوا به د حضرت عمر تابع وا. حضرت عمر انصاف کړو حضرت عمر به ابو ته حکم ورکو ابو به د حضرت عمر تابع وي. حضرت عمر به غرونو ته حکم ورکو غرونه به د حضرت عمر تابع وو. وجه صدا چې حضرت عمر نوم د انصاف حضرت عمر نوم د عدل د عدالت چې حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ به انصافی چا سره نه وکړي. نن اونگلا پکار دادی اونگ دا حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ پشانتے انصاف پزان کے راول. حضرت بلال رضی اللہ تعالی عنہ تے سخت غنتے کی خبر اوکڑا. حضرت بلال رضی اللہ تعالی عنہ چے خپش لاڑو. حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ ور پس شاش آتا لاڑو مافی چگواڑی اے بلال مافی راتا ہوگا سخت خبر میں درتا ہوگا. حضرت بلال خاموش دی. حضرت عمر تا اطمینان انشو نو ورته خواته سم لاستو پس مکه باندې ګوره حضرت بلال یو صحابی دی د وخت امیر المؤمنین حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ چې ورته سخت خبر وکړه ورنه معافی غواړي اے بلال ما ته معافی وکړه. حضرت بلال خاموش دی. حضرت بلال سے جواب نه ورکي. د حضرت عمر زړه ته تسلی ونشوا. حضرت عمر ورته پس مکه مخه ته سم لاستو حضرت بلال تا ورته وی اے بلال زما پسینې باندې خپه کیدا زما پسینې باندې ودرېګا ما معاف کدخته د پاره. د حضرت بلال چې کله دا منظر وکتو چې زما مخه ته امیر المؤمنین پریوتو امیر المؤمنین زمانه معافی غواړي. حضرت بلال پسترګو کې وخ کراله. حضرت بلال ورته وی اے امیر المؤمنین دا څنګه کې دی شي چې زستا پسینې باندې خپل کې دم دا سنشي کې دی ما ته معاف کړي. زما عزیزانو دا حضرت عمر نن کوم ته پته لګي چې بای زمانہ زیادتی وشو ما ناجایز وکړه نو غوایو کو یره معافی مو غوښتا نو سربم ورتخکتش او امیر المؤمنین معافی غواړي. عزت پدې کې دی چې چا د الله د پاره عاجزی اختیار کړه رفعه الله الله هغه سړی بلند کو هغه سړی الله اوچت کو. او چې چا عاجزی اختیار نکړه الله پاک هغه سړی ذلیل او رسوا خکته ارتاو. لہذا کو زونگ ناجائز وشي زیادتی وشي ظلم وشي د حضرت عمر په شانتی اونګه اول ځان کې انصاف راولو عدالت راولو او کو بیام زونگ نه ناجائز کیږي اونګه د حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ په شانتی په خپل غلطی باندې داغي اظهار کو چې بای دا غلطی زمانه شوی. د حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ د زندگی ډیر خولي خبرې ډیر خسته واقعات ډیر یو غټ باب چې مخه ته زما وس پروت دی
استاسو وخت پوره دی زما زړه غواړي چې د حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ د زندگی یو باب چې دی وخت کې الله پاک زما مخ ته یخي زه استاسو مخ ته کېدم تاسو ته بیان کم چې حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ سوق حضرت عمر چې وی در چې کو یو سپیم د سمندر په غاړه باندې کو تتند نه مړ شو د قیامت پر ورځ به د عمر نه دا غیم تپوس